پاکستاني چټک بازار احسان الله وی نور لیونه شويم د کرکټ درنول دونکو ستړي مشي احسان الله چې شاو خوشل مشتي وړاندې د نیوزیلند خلاف لوبا کېټه پيشوي او او څنګه لي ماته شوي وا تر دې د ما د پاکستان ټيم ته پيرته نه دی راستون شوي هغه پاتیر کې ویلی و چې د تداوی هم په خپلو شخصي روپې وکړه او د پاکستان کرکټ بورډ هیڅ غمونه خوړ د ادعا کړي و چې د چوزلې د پاکستان کرکټ بورډ تلاړ خو لا دروازې وګرځول شو او په هاستالیا لیلیه کې ځای ورنکړل شو ترڅو هلته و سېګي او په نیشنل اکیډمې کې تمرینات ترسره کړي نو مو وړي په هغه ویډیو کې ویلو چې داسوال او زارای کوي ترڅو ترې مرکزی قرارداد وانه خستل شي ځکه د تعلیم نه دی کړې او یوازینی هلې کرکټ د چې لدیل عربو هم وطن ته خدمت کوي او هم با حلال نفقه غټي وکادا لار پر د پاکستان کرکټ بورډ ور باندې کړی نو دې مجبور دې مزدوری ته لارشي او ورځ مزدوری تر سره کړی او سی په وبل ویډیو کې ویل دي چې کله چې یو لوبغاړ له کرکټ څخه خاروري شي هغه نیمه یې مینټل یالي ونی کیږي چې دې هم له همداسي حالت سره مخ ده احسان الله چې په دې ویډیو کې غوسخ کاری د دس سواد د سیمې اوسیدونکو او نورو پاکستانيانو باندې غوسخ کاری احسان الله چې وخت نه وخت وخ په ټیک ټاک کې لایف راځي او همدارنګا په انستګرام باندې ویډیو غانی خبروي په دغو ویډیوګانو هغه ته منفی کمنټونه شوی دي دی. ډېر ورته په کمنټونه کې لیکلی چې ستا کیریر پات ورسېدو او نور له ماشومان سره په کوچو کې کرکټ کوي نو احسان الله هم, هم دغو کمنټونو غوسه کړي دي او خلکو ته ویلي چې هیڅکله منفی کمنټ مکاوي د ویری د شل مشټې لا کرکټ څخه خاله لري هیڅ ملګری او دوست ورسره په دې سخت وخت کې نشته دی ده. نو داسې شوې کومینټري علی ونی چوي نو یسانولا سواتانو ته ویلي چې تاسو په سواد سمکه الله تعالی سو پرستار پیدا کړ خو تاسو په قدر نه پويږئ او دغه سوپرستار اوس به عزت کوي هغه ویری دی د دو کیریر پات نه رسیدلې او 345 زوس پر سپیډ ولی او هر ډول بیٹسمین چې ورته مخامخ شي نو بیټ به یکړی او اوټ به یکړی د بار بار له پښتنو څخه غوښتره کړي چې هیڅ کله خپل پښتانه لوبغاړي استوري سپک نکړي باید دغه پښتنو لوبغاړو ملاتړ وשי احسان الله چې په 2002 میلادي کال کې د اکټوبر په 18 میاشتې د سواد په مټی سیمه کې زیږیدلې ده اوس مهال یو مرد 22 کال دی د پخیل اس چټکا توپ چاونا کوي چې تر دې دوا پښو خو پنځه لوبډلو کې لوبې بدلی دی هغه د پاکستان لوبډلکی ملتان سلطان لوبډلکی رنگپور راایډرز کې خیبر پښتونخوا سیکنډ 11 کې او اول انایسیبل مین لوبډلکی لوبې بدلی دی هغه په یوه ورځنۍ لوبکې د نیوزیلند خلاف توپچونه کړې چې شپږ ټم ډي ور کړې دي په څلورو شلوریز لوبوکې یو سلو اټم ډي ور کړی شپږ وکټې اخستی پوو فرسٹ کلاس لوبو کې یې شپږڅو او یو ویشټ منډي ور کړې دوو ویشټ وکټې اخستی په 126 ټ ایل لوبو کې یې 1595 منډي ور کړې او 15 ویشټ وکټې غوړځولې دي احسان الله چې شل میچ ته وړاندې د نیوزیلند خلاف لوبه کې ټپي شوې ده لاغي ورسته ده پاکستان کرکټ بورډ تاداوی و نکړه تا او په خپلوا شخصي پیسوي تاداوی تر سره کړه اوس ورته ډاکټر وویل چې تکاوله شی برته لوبه تستون شي خو د پاکستان کرکټ بورډ هیڅ پانه نه راوي نه لوبه تورغواړي او نه هم پر تمرینات تر سره کوي چې نو موري اوس پاکورکل کې کرکټ تم خکړې دا او ههالو ته خپل تمرینات جاري ساتي خو پدې کې هم پښتونونه پروګرام دي او ډول ډول کمیونټونو ورپسې د سواد او نورو سیمې خلک کوي چې دغو کمیونټونو هغه غوسه کړې ده او بل اخره لايف راتلو ته مجبوره کړ چې هغه پکې ټول خپل ایظهارات وکړل او ویلې دي چې د ادا شوه داله کمیټل احسان الله په سواد کې په وږریبه کورانه کې زیګیدل دي چې د غټې وټې نور څلاره چارانه لري هغه وایي نه دغه ټي وټي لارې کريکت دا او کدي کې هم دی ونلو بيغي نو لا بزياتو اقتصادي ستوند سره لا سوګريوان شي